अस्सलाम वालेकुम ګرانو کتونکو د وخت تاسو ګورئ چې ما سره په پودکاسټ سټوډیو کې موجود دی ډاکټر ظفر علي د سپیشلی چې کوم دی سکن هیر اور دین علاوه د ناخن چې کوم دی د دې سپیشلیست ډاکټر دی د سره خبرې اترې کوو. نن زموږ کوم ټاپک دی هغه د ویښتو حوالې سره دی چې دا ویښته څنګه دغه کېږي، مطلب د ګنجپن څنګه راځي، دا خشکي څنګه کېږي او د دې بهترین علاج چې کوم دی دا ټولې خبرې اترې دې سره کوو. چېرته ځئ موږ سره اوسئ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ټول نه پهله خو ډاکټر صاحب ستاسو ډېره مهرباني چې ستاسو زموږ سټوډیو ته راغلې. لږ زموږ چې څومره کتونکي دي دو سره خپل شارټ انټروډکشن. جی ضرور. زما نوم ډاکټر ظفر علي دی او زه د سکن اینډ هیر ایکسپرټ ډاکټر یم اور زه د سکن اور هیر خاص کر د هیر زیات ایکسپرټ یم ځکه زما ډېر زیات ایکسپیرینس په هیر کې دی. بالکل څنګه که موږ سوچ وکړو نن سبا د ویښتو مسله چې کومه ده دا ډېره زیاته شوې ده. ډېر داسې نوجوانان چې زه ګورم چې هغه د ګنجپن شکار دي او ډېر داسې ماشومان بچي چې هغه سټوډنټس دي او د هغو په سر کې ویښته چې کوم دی هغه سپین شوي دي. داسې نور هم ډېر مرضونه دي خو موږ به سپیسیفیک په څو چې کوم امراض دي په هغه باندې خبرې اترې کوو. دا راته ووایه چې دا کومه خشکي ده. اکثر خلک د دې لپاره مختلف شیمپو یوز کوي. د خشکي وجوهات څه دي او د دې علاج څه دی؟ بیسیکلی دا د بیماری نامه چې کومه دی هغه دی ډنډرف واحد یو داسې هغه دی چې دا هر چاته کېږي که کوم دي کې موئسچرایزینګ وشي یعنی تاسو هارش کیمیکلز استعمالوئ نو هغه وجې نه د کوم د هیر چاته کې سکن کې ګرو کوي هغه چې کله ډسټرب شي نو هغه وجې نه هغه ځای کې کوم سیبم سټیټي ډېر زیات سیکریشن وشي نو بیا هغه نه ډنډرف جوړ شي. نو ډنډرف بیماری چې کومه دی هغه تاسو سیبوریم ډرماټایټس یو غټ کیسز کې راځي نه ډېر زیات عام شوی دی. هغه وجه چې کومه دی الوپیشیا دی هغه ته موږ ګنجاپن وایو. نو ډیفرنٹ فیکٹر وی انوایرنمنټل فیکٹر بیل وی جینیټک بیل وی. انوایرنمنټل فیکٹر کې دا راځي که څنګه کیمیکل شیمپو لوشن ډیفرنس مو استعمالو هغه مو د استعمالو چې مسله مو سولف شي سولفیږي نه هغه سره نور زیاتېږي. نو دې لپاره پراپر ډاکټر سره ریکمنډیشن چې کوم میډیسن دا ته کې هغه استعمال کړي نو هغه دا مسله ختمې دی شي. ټیک شو دی. څنګه چې تاسو خبره وکړه چېرې مختلف زما ذهن کې یو سوال رالو هغه دا دی چې اکثر خلک لکه زمونږ په ویښتو کې خشکي دی نو مونږ لاړ شو دکاندار ته ووایو چې د خشکي ولا شیمپو راکړه. آیا دغسې کول چې کوم دی دا بهتر دی که نه یو ډاکټر نه ریکمنډیشن والی چې هغه د تا مرض د تا ویښته چک کړي چېرې دې ته ایشو څه دی هغه د بعد تا ته هغه یو شیمپو ریکمنډ کړي چې یاره دغه شیمپو واله په دې باندې څه ویل غواړي؟ ټول نه پهله به دا وایم چې دا ډېر رونګ میتډز دی داسې طریقه نه دی کول پکار. هغه وجه دغه دی چې کوم دکانداران دي هغه دومره ایجوکیټډ یا دومره هغو ته پته نه وي چې ځکه چې دا شیمپو کې ټول بیسیکلی کیمیکلز وي هارش کیمیکلز وي هغه وجه نه ویښته ډیمیج کوي ویښتو چې کوم لایف ټایم دی هغه ختموي. نو د پر بیس دا نن سبا دغه ایشو چاته پرابلم یو خپل ایریا مطابق وګورئ چېرته یو ډاکټر وي د چمړې ډاکټر هغه سره هغه وکړي یو ټریټمنټ والی چې هغه پراپر استعمال کړي د مسلې سولف شي. صحیح. دا راته ووایه ډاکټر صاحب چې اکثر نوجوانان چې کوم دي لکه زه به تا ته ووایم چې ځواني کې زه ګورم چې د هغو ویښته سپینېږي تاسو به زما ویښته به هم تاسو ته ښکاري چې داسې د څه وجود کې څه بیماري دی یا که دا ځان له یو انفیکشن دی دا څه وجوهات وجې نه کېږي؟ دې صرف زه دوې وجوهات وښیم. پهلا دغه چې دا شی جینیټکسلی هم کېدای شي. سیکنډ ون دا چې کوم خلک استما چیسټ انفیکشن یا چیسټ پرابلم ډېر زیات وي مطلب فلو وغیرہ او دغه وایرل فلو یا بیکټیریا نو هغو خلکو ته کېږي. دریم دا یو هم فیکټر دی ډېر زیات امپورټنټ فیکټر دغه دی چې مو بدن کې ویټامینز دي هغه ویټامین مو لپاره ډېر ضروري دي. هغه چې کله ډیفیشینسي وشي نو هیر وخت نه پهله سپین کېږي. نو څنګه کوم ویټامین دي هغه هیر لپاره ضروري دي. زه به درې څلور نامې والا څنګه بي دی سی دی ویټامین بي سی ډي او د نور فیش اویل نه سبا ډېر زیات استعمال لګېږي کې استعمال شوي دا اومیګا 3 نو هغه هم ډېر زیات افیکټیو دي. نو دا ستو در څلور شیان دي ډېر ضروري دي ویټامین کې راځي. بل یو شی که تاسو نوټ کړی وي نه اکثر په پاکستان کې هم دا مرض چې کوم دی شته ګنجپن څنګه چې تاسو خبره وکړه خو اکثر که تاسو سوچو کې زموږ مسافران وروڼه چې هغه بهر ملک ته لاړ شي او هلته چې دوه کله تېر کړي نو هلته نه چې راځي حالانکې هلته ښه سهولیات دي که تاسو وګورئ ښه دغه دي خو هغه د ګنجپن شکار وي نو دا څه وجوهات دي څه وجې نه کېږي؟ فیکټر یو هم دغه دی چې کوم سټریس ته مو وایو هغه سټریس بیسیکلی خو دا بیماری د خپله کریټ کوي نو دا سټریس وجې نه دا ایشو کېدای شي. نو دا خلکو ته بهر لاړ شي هغه ډېر غریبانان ډېر مسلې مسایل کې وي نو دې وجې نه ټینشن د کور ټینشن بیکګراونډز هغه وجې نه نو دې وجې نه هم یو د فیکټر یو بل چې هلته کې واټر چې کوم دی هغه هم ډېر ډفرنټ دي که څنګه پاکستان اوبه واټر دی هغه پی ایچ ډفرنټ دی بار حساب سره نو یا خو غټ فیکټر یو دغه چې
کومې اوبه استعمالي ډېرې ګرمې استعمالي نو ګرمې اوبه قطعا ممنوع دي ویښتو دپاره صحیح نه دي هغه لایف ختموي د ویښتو نو دا هم یو فیکټر ده. ډاکټر صاحب په اخیره کې دا راته ووایه چې مطلب د زمونږ علاقې کې یا بهر زمونږ زیاتره چې کوم وروڼه دي بهر ملکونو کې دي د گنج پن شکار دي نو دیو ته څه ریکمنډیشن ورکوي دیو ته څه پیغام ورکول غواړي چې یاره دیو د مطلب د کوم قسمه علاج دلته کې ستاسو په کلینیک کې د حوالې سره اویلیبل دی؟ زه به دا وایم چې ټول نه پهله ضروري دغه دی چې کوم چاته د گنج پن دی گنج پن کوم الوپیشیا بیماری ده ډیفرنٹ ټایپسونه دي که څنګه الوپیشیا ریټا دی هایډروجنیک دی ټوټالس دی زما کلینیک کې ډېر زیات پیشنټ راځي دغه نو دا لازمي چې دا نر کې وي مطلب میل کې وي دا فیمیل کې هم کیدای شي نو ډیفرنٹ سپیکټرم ډیفرنټس وي نو دې لپاره ته کوم بیسټ یو خدا دی چې تاسو ډایرکټ ډاکټر سره هغه وکړي نو سره اپاینټمنټ والے هغه ټریټمنټ پراپر لاین وکړي او کوم خلک بیا هم نشي اغستل هغه د پردا سجست چې هربل پروډکټ استعمالوي دا کیمیکل هارش کیمیکل بیس پروډکټس د ما استعمالوي نو دې ټولو د لپاره ما یو غټ ریسرچ بیس یو پروډکټس هغه نامه دی کیپا اورګانیک شیمپو دا ریسرچ بیس پروډکټس ته 10 ایئر ایکسپیرینس بیس پروډکټس ته د هربل کلاس کې راځي نو دا ټوټل الوپیشیا پیشنټ لپاره جوړ شوی دی سیبوري ډرماټایټس پیشنټ لپاره جوړ شوی هغه خلک چې کوم ایگزیما دي په سر کې ایگزیما وي هغه نور نشي استعمالولی نو هغه لپاره بیسټ شیمپو دی چې کوم ډایرکټ ما سره هغه کوي نو هغه په واتس اپ باندې ویډیو کال باندې د کاونسلینګ کوم 8 نه 9 بجې صرف یو غنټه که اسلام آباد کې هم یا زه کوهاټ کې پکې کوم خاص کر 5 ډیز کوم اسلام آباد کې هغه ټایم کې زه پیشنټ آنلاین کال باندې اخلم. ٹھیک شو جی دا زمونږ د کتونکو سره شریکه چې تاسو کلینیک په کوم ځای کې دی او د دې ټایمینګ څه دي؟ کلینیک زما دی الزفت هیلث کیر دا شلادی تر ډیوارا سره نږدې و زیاده التا کې صحیح. یو کلینیک بنګاله کې مین بنګاله سنټر کې صحیح. هغه دوه کلینیکونه ته تاسو وزټ کړئ شي او ډایرکټ هم کال باندې تاسو دا کړئ شي. ٹھیک شو مطلب دا دی چې تاسو د هفته 15 ورځې چې کوم دی هغه په اسلام آباد کې الته کلینیک کې وي او دلته چې علاقې بنگش کې د تاسو کوم کلینیک ته د هغه ایډریس لګ زمونږ کتونکو سره شریک کی. عباس میډیکل سنټر دا کچپخه کې یو میډیکل سٹور دی هغه سات کلینیک ته عباس میډیکل سنټر نامې باندې نو دا ټایمینګ زما تلو دی ټول ته پته هفته اتوار باندې راځم ټایمینګ زما کوم 10 نه 3 بجې پورې دی هفته او اتوار دا اویلیبل وو. ٹھیک شو جی د دې ډاکټر صاحب چې کوم کنټیکټ نمبر دی هغه به تاسو ته په سکرین باندې ښکاري یعنی د ویښتو د جلد او د نکونو حواله سره ان شاء الله موږ به نیکسټ ویک کوشش کوو چې د جلد څومره بیماریان دي هغه تاسو سره شریک کړو. تاسو د ډاکټر صاحب خبرې واوریدئ صرف هغه خلک نه چې هغه په دې علاقه کې ژوند کوي بلکې زمونږ ډېر مسافران وروڼه چې هغه بهر ملک ته تللي دي او د گنج پن شکار دي یا داسې نور ورته د ویښتو مسلې دي هغه د هم چې کوم دی ډاکټر صاحب نه آنلاین چې کوم دی په ویډیو کال باندې د هغې چیک اپ کوی شي.